ګران اوریدونکو السلام علیکم. نن ویډیو د ملا د درد موږ ورته دړ وایو. د ملا درد په سلسله کې دی چې د دې ملا د درد وجوهات څه دي، په دې کې موږ له احتیاط څخه پکار دی. نو نن سبا د ملا د درد مریضان کافی زیات دي، او د هر څه دریم څلورم کس وایي په ملا مې درد دی، او کل نه کل دا درد بیا خپې ته پنډې ته کوشي. د دې وجه څه ده؟ د دې درد غټه وجه چې ده هغه زمونږ ناپوهي یا بې احتیاطي ده. د ملا د اړوکې په باره کې زه تاسو دا وایم چې د ملا دا اړوکې چې دی دا کم کالم یا دا تخته، د ملا دا تخته دا د 33 یا د 33 اړوکو د مجموعې نه جوړه ده، چې دا 33 اړوکې د یو بل سره یوځای شوي دي. لکه مثال په طور باندې، لکه دا د ملا هغه کالم دی، دا لکه 33 اړوکې دسې د یو بل سره نږدې نږدې پراته دي. بیا د دې دوو اړوکو منځ کې کرچې دی، کرچې د دا کرچې د څه کار کوي؟ کوشن، دا کوشن دی. لکه دغه دې اړوک له پوسوالې ورکوي، دا یو په دې کې لچک دی. نو دا دا دغه شان دا هر دوه اړوکي دې ته موږ ورټیبرا وایو. د هر دوه اړوکو منځ کې دغه کارټیلیج یا نرم اړوکی دی، یا موږ ورته دا کار د کوشن کوي، یا شاک ابزار بر به ورته موږ وایو چې دا شاک ابزار بر کار کوي. لکه پښتو کې ورته خلک وایي دا شاک ابزار خراب شوی دا ګاډي کنه، دغه شان دا شاک ابزار بر دي. نو دا دوه کله چې موږ سیز چوتو، نو دا زمنګ د ملا د ټول کالم یا د تخته چې دا کګیږي رکګیږي هم د دې سخت په وجه باندې چې د دوه اړوکو منځ کې دغه کرچې لګېدلې د دې لپاره چې دا تاویږي راتاویږي. کله چې موږ په د وزن په چوتېدو کې موږ به احتیاطي وکړو، او یا زمنګ یا د خپل د زور نه سیوا وزن اوچت کړو، یا وزن منګه نارمل وزن چې په د معمول مطابق خو غلط ورته ودرېږو، او د اغې د وجنه بیا انسان سجل وشي د ملا د دو اړوکو منځ کې کم کرشه چي دي دا سلیپ شي، یا دا د شي لکه ټیر بورد منغو یا کریک بورد منغو دا یو ځای کې یو طرف ته اوپړسيږي، او هغه پرسه دو سره یا د اصل کې دو سره د انسان په ملا باندې درد راشي. او د دې نه کل نه کل دغه درد بیا د ځان غټه کې سره په دې باندې زما یو ویډیو شته هم د ملا او د خپې د درد په اړه کې چې خلک ورته وایي ارقون نسا. نو بیا دا درد اکثر پانډې ته او خپې د کوښ مریض ډیر غټ تکلیفي. زه وستاسو دا ویم چې زمونږ د مرګره به د بوج د لوټ چوتای پیټه یا بوج، نو په دې کې د به احتیاطي به زه به تاسو ته وښیم، او بیا به د احتیاط په طریقه چې چوتۍ زه تاسو به هغه هم وینئ، او بیا به زه تاسو ته دا ووایم چې هم د دغه احتیاط چې موږ وکړو کم احتیاط یو دا چې زمونږ د بوج چوتولو څومره استطاعت د هغې نه سیوا چوت نه کړو، بل دا چې بوج ته په توازن کې ودرېږو، کوږنو راکوږنو زمونږ ټول وجود ښه په صحیح پلین ځمکه باندې او په صحیح پوزیشن کې او په صحیح طریقې راوچت کو، نو زمونږ ملا به نه خرابېږي. بل دا چې په ملا دړي، نو هغه له خصوصي دا کار پکار دی چې سشه زمکه نمبر لري، حتی که هغه یو پنسل یا یو وړوکی غونډه شی ولنه خو چې سشه رالی، نو هغه به هم ملا به نه کوي، خو په د زنګونان او دغه په زور به شی رالی. اوس د دې مرګري دغه تاسو د ویډیو خیمه چې دی به تاسو دی به دا شعر چوتی لکه دا اوس ګوره دی غلط دی، د ملا کګه کړی ده، او د شعر چوتې و دې بس کوره د دملا ته ګوره د ان د شعر چوت کو دملا په زور باندې ملا یې نه کړه. ته بیا کې دا وسو د دې دملا په زور د و سره ټټ شوی د ټټ شوی برابر نه نه بدره کله سره چې مز کوي د سي نه نه. بیا کې دا وس بدرګه وس غلط طریقه خلک څنګه چوتې چې خلک غلطي سکي، دا غلطي کې دملا کګه کړی ده، او دغه شان په ملای کو وس په صحیح طریقه وس ان د زنګونان را مات کړلو شی زغورو او وس د رو د زنګونانو په زور په اخر کې ملال د زور ورکی. لکه زمنګ غټ غلطی سره زمنګ غټ غلطی هم دغه چې منګ د اول نه د ملا په زور باندې، او دا خو یو نرم کالم دی، ظاهر خبره ده چې په دې کالم باندې بوج راشي، او دا کم کرشې چې دی کم چې دا کوشن کار کوي دا وچوي یا دا سلیپ شي او د انسان په ملا درد راشي. نو دا احتیاط پکار دی. ها یو سړی دی هغه همیشه د دغه سیمټو یو بوجې په اسانه چوته یا دوه بوجې وړي، خو بعض اوقات دی ورته صحیح په پوزیشن کې ونه درېږي، یا دی په غلطه طریقه باندې شوی چې په ملا کې پړق وشي هغه پړق بیا نه وځي.
نو هغه لکه زما د دې خبرې مقصد دا چې یو سړی د بوجۍ چوتولو سره عادت دی، خو ناڅاپه د ده املاکې پړق وشو، نو د هغې وجه همدغه ده چې دی ورته یا غلط ولاړي یا دا شی د ده د دغه نه استطاعت نه سیوا دی. نو احتیاط په دې کېناست چوتېدو را چوتېدو کې دې احتیاط کوي، او د کومو خلکو بیا بیا به زه ویم چې د عام نری دړي نو هغه هم چې څه شی ته وغورځېږي نو ملا به نه دغه کوي، خو ملا به نیغه ساتي او سیز به د ځمکې نه راوالي. دا ډېر ضروري ویډیو دی، دا د یو بل سره شیر کوي او دا مسله ډېره زیاته عامه ده. په دې باندې زما یو ویډیو هم شته د ارقون حساب، په دغه باندې هغه تاسو هغه هم دغه شی اورېدی شي او دا د یو بل سره شیر کوي. ډېره مهرباني ستاسو، السلام علیکم.